الله وجديك جي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. دا پکم دغه باندې چې دا خلک راوتی وو او د روډ د بندولو بندوبسو، خو بیا انتظامی مونږ نه د مذاکراتو پیشکش وکړو او مونږ هغه قبول کړو او سره کېناستو. پس د مذاکرات کامیاب مذاکراتو نه د پیر د ورځې د یوې بجې پورې انتظامی مونږ نه ټیم واغېستو او ویې ویل چې ستاسو جایز مطالبې به ټولې مونږ منظورو او ان شاء الله چې دا ټول منځګه چې سونه د دې مطالبې دي دا به منځوري، نو الله وسره مونږه ناستی تم تیاری او خبرو تم تیاری کته دې مزدورانو او د دې باندې داسې ظلم رواني، نو ان شاء الله مونږ به خپل تحریک بیا مخکم چلو سره دست مونږ د پیر د ورځې پورې تم دې د یوې بجې پورې مونږ نه انتظامی تم غشته مذاکرات به بیا کیږي ان شاء الله هغه پورې مونږ اس قسمه نور سکار نه کوو او دا خو په کوم نه طریقه باندې خپل احتجاج د تازه نه مونږ د منتشر کېدو اعلان کوو.